غوري ورت امام بخاري رحمه الله پلار انتہائی بیمار دے تکلیف کی دے اسماعیل رحمه الله تکلیف کی دے بیمار دے دی خوام خپلوان ناستی دی خوام خپلوان ناستی دی امام بخاری رحمه الله مور مبارک راغلان خاون ورتوی اے زما بی بی سلیکل در کو ما دازان سروالا او ایخ پلوانو تاسٹول گواو سی دا دیر خمالدارم اے زما خپلوانو گواو سی زما پچا باندی دی دین آباد پیسی نشتا کچا تاسی تروڑلی احسان بوی خو زما پچا باندی پیسی نشتا تاسی گواو سی بس ما تخپل حق را رسیدل ہے تمرا لوی کاروبار او پیسی ختمی شوی امام بخاری رحمه اللہ د خپل بیماری نه درې میاشتې وړان دی ځکه زمونږ د فقهاو مسله دا ده چې سړی په بیماری کې وصیتو کې او دې کې وفات شي نو وصیت یې باطل دی ځکه دا خو د خپل بچو مال دی دا پردي مالونه اوس تقسیموي چې کله صحت روغ خپل مال به تقسیم کړی وی درې میاشتې د بیماری نه وړاندې چې د امام بخاری د پلار بیماری راځي خپل حساب یې ولګولو زما پیسې پلان کی سره دی ورغلې په ما دې حق شته او جی دومره حق تر باندې دی امام بخاری ورته وی دارا کا نور در سره پاتې شو وی آو وی خما سر لیکل وکا دلته پلان کوي مدرسه ده او په دې کې طلبا دي او علما دي د هغې مشر راوستو ورته وی دی به زما د پیسو نه تا ته سودا درکوي ته چې څومره سودا وړې دې ځای نه به وړې بل سرم داسې بل سرم داسې پیسې چې کومې پاتې شوې هغې ټولې په ژوند باندې صحت باندې درې میاشتې بعد یا دوه میاشتې او شل ورځې بعد امام بخاری پلار د بیماری باندې مبتلا کیږي چې بیماری راغله دی به کله کله جړل کله کله به یې خاندل چا دې تپوس کو چې خاندې ولې او جاړې ولې وایي جاړم په دې باندې چې یو عظیمه ونه زما په غېږ کې راشنه کیږي او دومره خلق داغې ونې نه زما په غېږ کې راشنه شي او خلق داغې نه میوې خوري نو زه حیران یم چې دا څه چل دی او جاړم په دې باندې خاندم په دې باندې او جاړم په دې باندې چې دا میوه ونه زما په غېږ کې راوچتېدل دا هم داسې خوب نه دی کاش چې د دې میوې نه ما هم خوند اخیستی وی د دې میوې نه امام خوند اغسته دی بهر حال امام بخاری په خپل پلار باندې بیا وایي زما پلار چې زما مور قصې کوي چې دومره محتاط انسانو دومره احتیاط به کولو امام بخاری رحمه الله پلار وفات کېدو دا وصیت یې وکړو دویمه خبره مور ته کوي د امام بخاری اے زما ټبر ووره تا چې کوم بچی الله درکړی دی محمد نامه یې دا اے بی بی دا نامه ما نه دی ښودلې اوس را ښکاره کیږي دا نامه ما دا نامه نه ده ایښودلې و بی بی را نږدې شه مور د امام بخاری وایي زه نږدې شوما ما ته وایي اے بی بی کله چې دا ماشوم پیدا کېدلو اوس په مسلسل ما اولو العزم پیغمبران خوب کې اولیدل ما ته وی محمد دی مبارک شاه نوم د هغې ځای نه انتخاب شوی اے بی بی وورا دی بچی باندې زمانه بعد علم اوکا او اے زما بی بی زما په بچی باندې زما پیسې ولګوا زما بچی باندې د بل چا پیسې ملګوا اے زما د خاندان افراد ټول گوا اوسی زما دې د خدای په ذات قسم وی چې زما پیسو کې یو روپۍ حرام نشتا نه پکې حرام روپۍ شته نه پکې مشتبه روپۍ شته زما دې د خدای په ذات قسم وی چې ما په خپل کاروبار کې انتهایی احتیاط کړی دی
نزما په بچو باندې زما مال او لګوي. امام بخاري موردا امام بخاري رحمه الله سو کال سکول تلاړو مدرسې تلاړو هغه وخت کې چې کوم سیستم د لیکلو هغه یاد کو کم ماشومان چې لس کاله کې کار کوي امام بخاري می دریو کالو کې هغه کار کړی دی وی عمر یا وکالا یا د دینم کم. امام بخاري ته الله رب العالمین د علم د پاره سینه کولاو کړه سینه کولاو شو. امام بخاري می مور ترازی ورته و اے موری ز زما او اے موری مال پیسې راکا علم حصول د پاره زما واړه کتابونه دل تیاد کړل. د شپې به امام بخاري لګې او ځان سره مور به ورته ویل اے بچیا عمر دې کم دی زه چې را پاسېږم ته ویښ ناست یې و بچیا زه تا ویښ ګورم ستا شونډې خوځېږي و بچیا دا ته څه لولي. ورته وی مورې زه خپله مشغله کېما. مور ته حل نه وی چې قرآن شریف یادوم احادیث یادوم راز نه ښکاره کوي راز پټ ساتي. امام بخاري رحمه الله عمر د لسو کالو نه پنځه میاشتې د لسو کالو نه اووه میاشتې د لسو کالو نه اته میاشتې ور واوښتلې نو څلور میاشتې کم یولس کاله عمر یا لس نیم کاله عمر. امام بخاري رحمه الله د یو لوی محدث مخې ته کېناستو هغه حدیث اوری طلباو ته او دې لګی دی یادیا په دغې موقع باندې د حضرت شیخ د خپلو شاګردانو ته پنځه سوه احادیث وورول ټوله ورځ تېره شوه. امام بخاري رحمه الله الګ دی ناست دی استاذ به ناګهانه ورته ویل بچیه کور ته نه ځې مور به دې په انتظاري زه بچیه کور ته لاړ شه ته سار نه راغلی دلته ناست دی د طالبانو شا ته ناست دی بچیه کور ته لاړ شه بچیه کور ته لاړ شه بس ده به اشاره سر وخځلې خجې ځم لاندې به کتل بیا پانچ سو احادیث سندن ټول تیر شو. استاذ آواز کوي چا ته احادیث یاد دي چا ته احادیث چا ته نن نه سبق یاد دی ها د نن زمانه زما په شانت طالبانو قسم پخره امام شافعی رحمه الله امام وکی ته ورغه ورته وی اے شیخ محترما حفظه می کمزور دا. امام وکی رحمت الله علیه ورته وی دای استاد دی ورته وی بچی گنا پریدا اے بچی گنا پریدا حفظه بد مضبوط شی. عزیزانو امام شافعی گنا چرت کولا خود داس زنانه زوی دی چې دا دو رکاته تهجد کوي مورې دولس رکاته تهجد کوي چې دا نیمه شپه ولاړې مورې ټوله شپه ولاړی خو لیکن امام شافعی تم به استاد وی ګنا نه ځان ساته ګنا نه څه کوه. نن ویم اے طالبانو د خدای روی ومنئ الله ته توجه کوي. ما ته یو کس راغی و ستاسې یو طالب راغلی و ما نه کتابونه غوښتل پیسې غوښتلې چې کتابونه علم ماله پیسې راکړه ما ته خندار علم علیه ابل ور دا طالبان شته دی یو طالب راغی وی بیا مرګرو ته خبره کوله وی د هغې څه ضرورت دی. ما ویل طالبه سوال درته کوم چې ستا ضرورت په دې مدرسه کې ړومبی به ماته وی که زمانه پاتې شو بیا بل چاته وایه کنه پلار ته مه وایه ماته وایه زما بچی چې خوري تا ته به میلاوېږي چاره ته کمبل نشته د خپل سر کمبل مې راوړه غله مې ورکړه ما دا زما د نبی سنت دي کنه صفه کې ناست او صحابي بیمار دی طالب العلم دا دین دی هسې اورول نه پکار قصې درته بیانو بس دومره قصه مې وکړه تاسې ما ها ها ما ما ها ها نه دا عمل غواړي. سرداری قانون کور ته راغی عائشې ته وایي یمنی صادر راواله مور د مؤمنانو یمنی صادر را اخلي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په اوږه واچولو دوه رکاته مونځ وکړو
ځان نه توکو به لاړو صادری واپس راغون کو د طالب العلم د صفی ته وی بچی دا والا هغه مبارک په جڑا شو صادر کله سرګو سره لګی کله سینې سره جاری ورته وی یا رسول الله صادر واپس والا دا خوستا په بدن خوله ښکاری نو تا چې نعمت واغوستو د الله شکریې دې ادا کړه اوس ما ته واپس ولې راکې او ورته وی ما په صادر شکریې ځکه ادا کړه چې د دې راکولو سره تا ما ته وویل چې اے بچوړیا زه به قیامت کې خپل عمل پیش کوم انا قیامت کې ما نه تپوس شي زه به وایم چې یا رسول الله زه دې بچی ما مابوزا خوشاله په دې ما چې زه دې بچو کې راوستلم لیکن نبی علیہ السلام چې د کور نه به سیز را وایستو واپس بیا نه وړلو داسې زمونږ د دیرې سقات خو نه دی قبضې په مونږ مولیانو باندې کوي بیا تاسې واپس کو بدریم پې کوئ ما ته یو چا ویلې هیل اسقات یې راوړو طالبان ناسو یو مړي ته تللی وم چې هیل اسقات قبض کو ټول طالبان ناسو مولیانو بکې نو هغه یو ته پنځوس بل ته پنځوس نورې جب واچو ما ته غلی راغی موري صاحب مال چې وایي که په دې مونږ بیا سبا درېمه کوو مال بالکل یې پې مه کوو درېمه کې به تاجي صاحب را غواړي ملک صاحب به را غواړي خان صاحب به را غواړي دا د فقیرانو مال دی دا فقیران دلته ورکه مقبرې ته اس مال چلول کوي خدای سره دوکي کوي قبض هم دغه حال دی من قسم دې دا نه کو سود ته هیلې نه جوړو په ایمان یې جوړو که نه جوړو خراش د امام بخاري د پلار حال وګورئ نتیجه سره اوته امام بخاري اے لسکالا و میشتي لسکالا اته میشتي لسکالا شپږ میشتي عمر دی امام بخاري رحمه الله د طالبانو شاته ناست دی استاد شیخ اعلان کی سوک به زما سبق واوري پنځه سو احادیث به چاته یاد وي سوک وی ماته سل یاد دي سوک وی ماته ستر یاد دي سوک وی ماته پچاس یاد دي ماشاءالله ماشاءالله سو پچاس چې به تیر کوم ټول به یاد کی امام بخاري رحمه الله مبارک می شا تلا سے اگتے اوچا تکڑا ورطوی شیخ اجازہ اکائی انشاء اللہ تا چکم احادیث اویل سنگ چتا اویلی انشاء اللہ دا سی بے ادھر تا درورو ما شیخ ورطوی بچی اتا تا سنگ یادی عمر تا دی اگورا علم تا دی اگورا امام بخاری شروشو و قربان ستاد شان امام بخاری خوستا خپل شان ډیر لوی دی خوستا د مور او د پلار شان نه قربان شما دا کمال ستا لګ دی خود مور ډیر دی دا کمال ستا کم دی خود پلار ډیر دی امام بخاری شروع شو شیخ قلم خلکی کې نیولې ورته ګوري کله امام بخاری ته ګوري او کله ځان ته ګوري ورته وی اے بچیا ستا کور کم ځای دی خپل ځای ورته خود پلان کی ځای کې مې کور دی وای بچیا درځمه سلوی خورځې بعد د امام بخاري ملاقات ته لاړو ورته وی استاذ محترمه ته کېنه ما څه نوی سبق یاد کړی دی زما سبق اورا خو که ټیم در سره وي د بل طالب ټیم مراکه وما ته خپل ټیم راکه ورته وي بچیه ټیم را سره دی ته به ما ته په دې وړو شونډو باندې زما د معشوقې کلام اورې او زه به یم ما سره ټیم نشته و بچیه تی اورو او زه به ورته غوږ کېږدمه ستر هزار احادیث ورته واوروله بیا وایي سبحان الله بیا وایي شان امام بخاري بیا وی شان امام بخاری او غیر سال عمر ته نه دی رسیدلی ستر هزار احادیث وورول دا د امام بخاری د مور دا د امام بخاری د پلار برکت دی ورته وی بچیا یو سوال کوما مور له دې لیکل ورځي کنه
ورتوي بالکل زمامور ډیر قابل ادا ورتوي پر چروڑا پرچی باندي ورته الکل ورتوي کته یقینا ورز قیامت باندي زان امتی د جناب رسول الله کی زان را پاس اول غواړي نو استاد د خدای په ذات قسم وی د دې خبرې جواب ولیکا چستا پدی تربیت د بچ کی کم مال لگاولې دا حلال او که حرام د امام بخاری مور ورته الکل ورته وی دا ټول مال حلال دا ټول مال سو ما مقصد دا غلې نن موږ مدرسونه 2000 کسان پاریخ شي سو بیا یا اتر خرسو یا مسواکونه خرسو ٹھیک دا ارس جائز دی مسواک خرسے اتر خرسے دا کتاب مالک مولا پکی پیدا کولے نشو امام بخاری دمرا لوی عالم دے کوفی تلاڑو دی ڈیر سپر بسری دے سلور سپر اکڑی عراق بسر دا علم خارو خود کوفی پشانت خار دے علم یوم پا عراق کرنے دے پادشو دے کوفی خار دادا سے مشہور او معروف الحمدللہ لکنن چ زمون د دیو بندین مدرسی مشہور او معروف دی الحمدللہ دا سے معروف او مشہور مدرسی وی التا ولی پاگی کے دی امام ابو حنیفہ بشانت خلق او سیدل اے امام بخاری بصری تسلور زلی تلے او بیشمار چشمار نہ دیشوے دا کوفی لتلے چاور تولی تا اکثر بازی خلق دا نن زمانے والا خوشاتاری وی و امام بخاری داغی پا خبر عمل نکوی دا امام ابو حنیفہ رحمه اللہ تا دا امام بخاری حال نہ دے مطالعہ کرے دا امام بخاری درے اتفاقی استازان اگر دا امام ابو حنیفہ دا شاگردان و شاگردان دی دا خطا قتلے نہ دے امام ابو حنیفہ اگر ونہ دا اگر میوہ دا چی عرب او عجم شمال او جنوب مشرق او مغرب الحمدللہ دا غپ علم باندے سیراب دے دا غپ علم باندے سیراب دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کلی تا بار بار ورزی اے امام بخاری رحمہ اللہ سوئی امام بخاری رحمہ اللہ اوئی دی کلی تا شاگرد خاص دا جناب رسول اللہ عبداللہ ابن مسعود راغلو آغ دا علم عظیم سمندر دل تا پاتی شوے دیں او دا اغی ابونا چی چا پٹی ابو شوی دی او پاگی کم بوٹی رازر غن شوی دی انشاءاللہ دا اغی دا علم اثر با پکی پروتی بار بار با التتلو کوفکی علم دیر حاصل کرے تپو سپارا با کوفی تتلو جزیاتو کی چی کلم شکر آگلے بلی مدرسی تا ندے تلے تلے ڈارک دے امام ابو حنیفہ شاگردانو تا تلے دے الحمدللہ ادب پا کی سمر دے امام بخاری دخپل استاز دربار تا ما خام ٹیم ارسی دو چی ارسی دو نو امام بخاری دا سیو وندا اغیلان دے پڑاو واچولو چاور تولی اے مساپرا سنگ راغلے اوی اس راغلے مچاسر میں کار دے مولانا سیب شیخ سیب چیدے چانا تپوس گئی اگر جمعات تراغے دے مخصر منزلہ دی منز اکو او بے لارو اوانی لان دی شپا اکڑا نیم شپا کے علم خوب گوری خوب گوری ورا پاس دو چی بار سک مل مر آغلے چی ہر سک دے ناشنا خوب میں اولی دو سو میں اولی دو ناشنا خوب میں اولی دو را پاس دو خوب نا ڈارک او چی سیپ خوب کی لی دلیو آگی ونی تیزان او رسول زمان یو قاری سیب دے خوب بھی لی دلیو زمان دے مدرسی بارکی دو کون سردار مبارکی چی کمزے کی لی دلیو دلتا چراغی بل بس امدہ غزے دے وی دلتا ما حضور پاک مبارک لی دلیو صلی اللہ علیہ وسلم یاد ساتی خوب کی خطا کی گنا شیخ ڈارک لارو اگے ونی لان دے او کس پروتے داسی ڈڈا باندے پروتے دخپو کشار وورے دلو امام بخاری نا گہانے پا
دی طرف باندی راو اختلو او دو خوب دو پاس دو دعای اویلا چوی قتل دا مولا نصب چی چاہتا دی راغلے دی ورت والا دیخ پوت ورتو اے بچی سوکی ورتو اے نام امیدہ محمد ابن اسماعیل ورتو اے بچی پاس غال راکا او دا جب دیرا اوباسا امام بخاری تو جب بہر کا جب ورت بہر کلا امام بخاری پہ جب باندے گتا راک کلا بے اگا گتا خپل خلے تیوڑا ورتو اے بچیا سٹیم بڑان دی می خوب اولی دلو چستا دلتا ملاقات تا امام ابو حنیف رحمہ اللہ راغے اتا تے پخل کے لار مبارک درکڑلے تکل راغلے دلتا ناستے ورطوی زمالک ٹیم کی گی ٹیم ورطا نخے مخکینی اولیاء دیر لوی خلق دی ورطوی دروغ مو آیا ما تسی حل ہویا نو درو خوصویلے نشی وہ لکھتے مڑان دے راغلے مجی توریا نو لکھتے مڑان دے مازدر جمع خام راغلے مجبوری کو وہ تو وقتی راغلے زکا جستا خوب تا دمرا لوی شخصیت راغے ستا ملاقات تا نو بچی ادا سے خبر ادا چی تا ما تا حل ولی نویلو ورطوی زستان دے علم دے حصول پنیت راغلے ہم نو چی ما اس بے دبی کرے استا دے ٹیم میں خیل نوی ساتلے نو ما تا پا دے علم کے بے برکت نہ حاصلے دلو اے دا غزا منگ حال دے منگ تے دلتا کتاب ہوئے ہو آلتا بے پسے دو سوا قسم خبری کو دے علم کی برکت پاتی کی گی او زمنگ نا شاگردان دونیم پاو مغٹ دی منگ دونیم پاو دا غین اللان دیو بے جیسے منگ استازان دی اللہ دی معافیو کی زخو انشاءاللہ فخرنو یم تحدیث بن نعمتو یم تحدیث بن نعمتو یم انشاءاللہ مانا خورو کی خوشحال دی انشاءاللہ زید بچو دا سی احترام کوم زما دے استاد شرح جامی استاد دا غزوی دے یو زلی زما پیزار منگ سر تاریب ملک زما پیزار لدی را سر اوڑو بے بنے کے زبستا پیزار سمت زما دے استاد زوی ادب سلسل ختم شوا اللہ دے منگ کی ادب راولی اللہ دے منگا دا حلال مال خاوندان اگرزی نوچی بچی دا قرآن و دا حدیث عالمان کول غواری نو پا بچو حلال مال اولگوی حلال بلگوی انشاءاللہ او دویم دو دنیا طالبان مجھوڑے گئی زما دا بیانات اکثر بے نور مرگریم اوری وجرہ کی کم طالب ناسی اغیم اوری یای پار شکل اوری خود درخواست میں دا دے چیئر انو دنیا طالبان مجھوڑے گئی اللہ دے منگ دا آخرت طالبان جوڑ کی دنیا باسم اللہ را کئی صرف خبر دا بالول خبر دا بالول تا حارون الرشید دا سے ناس سمندر پا غارہ باندے پیرا گئی اخنی دا ورلازہ بالولا چنندل سمش پدر کم مڑا چش پہ ور تور کلا خمہ زیدار عرصے و تا برابر کل سار چشویل بالولش پا سنگوا ویلش پا وو تیرشوا اس غصہ و ترالوی دا سرنگ شیدے منا شپا وو تیرشوا اس منگو نوی رجی خدای دی بس تچلار ما جنت کی اکتلی کمنگو یو کن بیگا جنت کی تا خطولش پا جنت کی تیرہ کڑا یہ روی شپا وو تیرشوا خان جیلار خبرو ختم شویا خوندی ورنکو دا خدای با دی بے سبارہ باندے گی سبا بیا یخ یخ نہیں تناس سے بالول حارون الرشید پیر آگئے وردی سنگا چل لے وی بس پتا ناس دی مدل تا وی خاص سبا پیر آگئے بالول اشپا سنگا وا وی اشپا ہو تیر اشوا نوی خدای دی پالوان مور کا غم اشپا وا ویلے با دی ویچی اگا خیستا وا مزیدارا ویلنا صرف دا غیو نقصان پا غی اشپا کیو چنن میں پینزل لسی پاری قرآن شریف لوستلے او چھے علتا میں شفو انو دونی میں سی پاری تلاوت میں اوکو علتا دا نقصانو پاگش پکی اللہ دے منگتا دا صفات راولی علتا چھے شفو کم بلکی گرما انو دونی میں سی پاری تلاوت شو دلتا میں چھے شفو پینزل لسی پاری تلاوت شو اللہ دے منگتا دا ٹیم دا دی نعمتونو خودی راکڑی شکریہ بے ادا کو خدا سے بھی نکو چھے دا مطلوب اگرزو کلب خوی کلب نوی کلب دیرائی او کلب انتظار کو اللہ دی زمانگا استاسی کامل ایمان نصیب اگرزی ازا آخر کیو خبرکوم اگر چیز علماء ناستی دا خبر ما تا مناسب ندا خونا چی سمر زمان وسی اغبا کو انشاءاللہ زمانگا دا دی مدرسی اس اشد ضرورت یوی ٹینکی تا دی زمانگا ٹینکی نشتا درخواست میں دا دی چیرونو پاغیبانی منگا پرون آغا رور میں انجنر سے باغوی سی سابو لگو سا اٹھ لاکھ ساڑھے اٹھ لاکھ روپی پیرازی نو درخواست مدا دے
چې بس الله ته پته ده چې څه زما وو الله دې ماته نور هم راکړي چې وی لګوم خو ما نور وس نشته دی تاسو ټولو ته پته لګي دی کلي کې به داسې کس ونه وایي چې ما ورته 5000 روپۍ ورکړي مولوي صاحب که دا سوګي اوچت دې شو دی وایي بالکل دې اعلان وکړي زه په ږیره باندې چاړه ورته کېدم ما خپل ځان مخ پوله ترکم الحمدلله دا څومره کار مې چې وکړو څه ما سره خپلو ما قربان کړ الله دې نور هم توفیق راکړي خو ابله شپه زه چې راپاڅېدلم دوی 4 بجې طالبان پاسېږي اول ډله دا صورت بیانوم بیا په نور سوچ کوئ 4 بجې طالبان دې جمعې پاسېږي او په دې ټوله مدرسه کې طالبان اوبه نه وي ځکه زموږ بله دګړه هم شروع ده بجلی یې نه او جرنیټل یې خرابې دي نو موږ یو داسې یو ډګې موږ جوړه کړو چې زموږ که دا اوبه نه یخې دوي خیر دی بله شپه طالبانو په واوره باندې مو دس کولو خوړه ده استاد یې وخي هله ناوخته راغلې زمونږ دې خوا محلې والا جوماتونه دي دې خوا هلته طالبان تلي وو هغې جومات ته دې حجرو ته دروازې والی دي اکثر مرګري به انشاءالله دلته ناست دي نورونو چې ضرورت نه وي والله کې درنه وغواړم قسم په خدای کې درنه وغواړم والله بالله زما قسم په خدای زه تا سره ډېر غیرتي یم زما عقیده دا ده خو اوس نه مې بار ده اوس نه مې ځکه بار ده چې زه خپله په دې وخت کې څومره قرضار یم نو یو الله ته پته لګي خو هغه زما ذاتي قرض انشاءالله دومره ټوټه ځمکه به مې وي چې خرڅ یې کړم ستاسو دا قرضې پرې خلاص ادرنه نه غواړم چې ما تا قرضې خلاص کړي هغه ما راغستی زه پوه شه او ما معامله پوه شه خو ضرورت د دې شیانو دی رونو سریا سیمټ او د مزدور پیسې ما سره هیڅ هم نشته ما ته پرون دیړي ماران د ناسو 8000 چا راوړي او استاد هغه مې کړلې 5000 مې نورې را سره وي ورسره مې یو ځای کړی او هغې مزدوران ته مور کړې مال بیا به جمعې په ورځ باندې ګورو دا چې کوم صادر ستاسو راغون شو دا به هغوی ته زه سوال کوم که لسی او که شلی بس خبره ختمه شو نور نورونو تاسې ته مې دا خبره وکړه یا مخکې ما ویلو چې کوم مدرسه قرضاري نه زکات پرې نه کیږي دا بیا مې هم ښه ځکه زکات دا مستحق د پاره پکار دی نو فی الحال د پاره که تاسې دا مهرباني وکړي مونږ ته زکات مخکې راکړي نو احسان به مداوي چې موږ دې دو دریو میاشتو کې دا ډګې برابر کړو چې را روان طالبان زموږ راځي چې هغوی بیا مشکل نه وي د شپې طالبان دي ګرځېدل ډېر سخت کار دی نو درخواست مو دا دی چې په هغې تقریبا د 8.5 لاکھ 9 پورې تقریبا خرچه راځي نو که داسې 10 کسان پیدا شي او یو یو لاکھ اومني نو بس 10 لاکھ روپۍ شي بیا ډو چاته محتاج کیږو نه او که 20 کسان شي 50,000 روپۍ اومني ان شاء الله بیا هم چاته نه محتاج کیږو خدای هم دې د چاندې راغونډولو سوال نه او ګرانه ده ګورې مام زه غواړم تقریبا چې څوک به همدا ثابت لګي چې مولوي صاحب کارخانو کې ولاړو او که زموږ بنوم څوک چاندي په دکانونو ګرځي نو خو دنیا دار سړی غر لې ګرځي به او که زما زوی درغه پوزه کې ورتا پړې واچو د سرای کاګي چې دا ته د مولوي صاحب ترجمانی نه کېته د ځان نفس ته پاره لګي زما زوی به نه غواړي که زما زوی لم زکات ورکړې ما ته وای چې مونږ ورکړې زکات با ته ما که باقاعده به را ته وای چې مونږ ورکړې ان شاء الله ستاسو پیسې دی الله په مدرسه کې اولګي ستاسو پیسې دی الله زما په بچو نه لګی الله دې زما د بچو پیسې ستاسو مدرسه کې قبول کړي الله جل جلاله دې دا مدرسې دا ضرورت د غیبونو برابر کړي نو په دې خبره خو به خپه شو نه تاسو ښه چې خپه نه نو درود شریف اللهم صل علی سیدنا محمد صلی الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه یو زمونږه سو جمعې وړاندې سټیم وړاندې زمونږه د مدرسې ته یو بابا او د کراچي او بیا بار ملکی اوسېدلو 20000 روپۍ هغه و تقریبا 20000 کله 25 دا به را لېګلې دا سه کله 22 خو هغه به را لېګلې او هغه وفات شوه سمود وړاندې وفات شوه نو هغه بوډۍ مور درخواست کړو ها ان شاء الله نو هغه دعا درخواست کړو اغه ادي اغه د پاره به دعا وغواړو چې سما خاون ته دعا وغواړي بس مونږ تعلق هم دغه وی چې مونږ د اخرت سوچ ورته وساتو اغه له دعا وکي نور مرګري ټول دعا کی یاد کړي اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى ال سیدنا و مولانا محمد وبارك وسلم وصلی علی الہ العالمین خدای زمونږ د ټولو الله خاتمه په ایمانو کی الله کریمه د امام بخاری رحمه الله د پلار په شانتې حلال مال مونږ او زمونږ د ټولو دوستانو ته نصیب کی الله زمونږ په بچو مدرسو طالبانو باندې الله زمونږ پیسې خرج کی رب العالمین خدای مونږ چې کم سوچ ته ذهن کې مسدی الله تعالی علم دے مونږ ته زمونږ د مدرسې سریه
هغه چا دوستانو مخکې لګولې وه نو موږ هغه سریه الحمدلله برابره کړه هغوی پرته د لاندې مدرسه کې دا د کلي چاندا د ټولو دا ځکه وي چې هغه هغه سریه څه شوه نو هغه سمټو پیسې موږ ورسره کړې 90 بورو سمټو پیسې وي په هغې موږ سریه لاندې څه سریه په لاندې تاخانه کې پرته ده او د هغې پیسو سریه څه په برنډه کې پرته ده نور دغه حال دی رونو چې څومره څه دي په هغې لږه سریه کمه وه نو زموږ یو ملګري زکات د خپل ټیم نه مخکې ورکو الله رب العزت دې د هغه زکات هم قبول منظور کړي او ارمان مې دا دی چې رب العالمین زما ټول دوستانو کې اخلاص راولي ریاکار ملګري دې الله ماته خدای نه راکوي مال دې الله مخلصین ملګري راکي الله جل جلاله تا نه غواړم خدای نیکان صالحان الله داسې ملګري چې هغوی کې د جانان د مدینې منورې زمونږه د هغې مینه وي محبت وي الله د هغوی بچین محدثین د زمانې وګرځئ د هر یو رکن د جامعې د هغوی بچی الله د وخت د زمانې امام بخاري ثانی وګرځئ زمونږ د بچو سره الله بچی نیکان صالحان کې څومره بیماران دي په دې حاضره جمع کې الله شفا کامله عاجله ور نصیب کې وروڼه مونږه فقیران یو کمزور یو الله زمونږه څوک ملګري مونږ سره مینه کوي محبت ساتي او زمونږه ظاهرا زه اکثر زما دا مقتدیان دوستان تاسو په دې مخه پکېږئ که هغوی ستاسې دلته راتلو کې چکپ کوي نو ستاسې دپاره کوي خیر دی د حکومت ته خوانم دا دی چې تاسې خپل ملګري ادروئ سرکاری اداره کا راضی نو دا غین دا خپل مرګری خدی نو دی وجه نه تاسو ټول الحمدلله نیکان راضی تاسو باندې زمنګ یقین دی چې تاسو مونږ ته په جولای کې ګلونه راوړی تاسو مونږ ته په جولای کې مینا راوړی تاسو مونږ ته په جولای کې خیر راوړی تاسو نه زمنګ د شر ایس تم او توقع په ذهن کې مون راضی خو ظاهرا نبی علی السلام په بعض اوقاتو کې صحابه څوکیداران او درول او حتی تر دې چې علی رضی الله عنه وي زراغلم او زما چکه په ونکو ما حضور پاک ته شکایت وکړو نو که زما بچی مرضی او دا مرګری چکه پکې نو زما بچی به من خپه کیږي خیر دی دا د موږ او تاسو سره احسان دی الله جل جلاله دی موږ او تاسو د هر شریر د شر نه اوساتی الله جل جلاله دی زموږ او تاسو د ټولو د څومره مشران چې وفات شوی الله دی قبرونه منور معطر کی څومره مرګری چې کورونو کې بیماری دي زنانه دي مردانه دي الله د ټولو بیمارانو روغ صحت نصیب کی الله هی کریمه خدای زموږ دې مدرسې د پاره چې کومه ذهن کې زمونږه نقشه روانه ده الله تا ته علم دی الله دې کې خدای زمونږه پیسې قبول کړي الله دې کې زمونږ د دوستانو پیسې قبول کړي یا الله خدای د مدرسې زمونږ پیسې چې ته قبلې دا خوستا احسان دی خدای مونږ د تانو نه اوساتي مونږ د اسپیتالونو نه اوساتي الله مونږه خدای دغه چې کوم بیماری راکې دي الله مونږ نه او د ټولو ملګرو نه دا بیماری په روغ صحت بدلې کړي الله کریمه خدای څومره مسلمانان جیلونو کې دي الله جیلونو یې کورونو ته راولي رب العالمین څومره بیماران اسپیتالونو کې دي کورونو ته روغ رمټ راولي الله مونږ او څومره مسلمانان چې قرضار دي خصوصي دعا وغواړي الله زمونږ قرضې خلاص کړي خدای ستا کور ته ستا مدرسې ته الله مونږ چې سر اغستې الله زمونږ عقیده ده چې خلاصولو والا ته الله خو الله پاکی پیسی حلال پیسی الله خدای زمنګ دی مدرسې ته قبول کی الله د پاکو خلقو د پاکو ارادو سره قبول کی الله هی کریمه خدای زما دا ټوټه پوټه صدقه الله خدای استاد دین نه زمنګ مال بچی هر څه قربان دی الله زمنګ زړه کې د امینه قائم او دائم او ساتي خدای تعالی رحمد او ثنا دی چې تا زمنګ دا صدقه قبول کړه الله دا ستا احسانو دا ستا کرم الله دا ستا فضل الله خدای دا پیسې مانه په اسپیتال کې لګی دی شوی دا مانه په ډاکټرانو لګی دی شوی دا مانه په جګړو لګی دی شوی زما زوی په بچا گزار کړی وي مانه په خطا کې سو قتل شوی وي یا الله دا هر څه کیږي الله دا ستا احسان دی ستا کرم دی الله خدای زمونږ پیسې د دین د پاره قبول کړي مدرسو د پاره قبول کړي علماو د پاره قبول کړي ما ته دعا وکړي الله مونږ د تکبر نه اوساتي خدای مونږ ټول د تکبر نه اوساتي خدای دا راغلي میلمانه علما حضرت شیخ صاحب الله د ټولو ژوند کې برکتونه واچي زمونږ د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد